ډیرو قدرمنو په پښتو پښتنو مینو امین خلوص او سلام مې ومنه. السلام علیکم. دا یو زوړ غزل دی چې زړه مې لا د بل چا بندیوان نه دی جانانه، زړه مې لا د بل چا بندیوان نه دی جانانه، تاله به یې درکړمه تاوان نه دی جانانه، او درد د محبت ته څه آسان نه دی جانانه، درد د محبت ته څه آسان نه دی جانانه، لا مې لیونتوب د کلي خان نه دی جانانه، او اوښکې اسویلي دي تش اخونه او غمونه دي، اوښکې اسویلي دي تش اخونه او غمونه دي، کور د محبت مې لا ودان نه دی جانانه، او پوهې نه الفاظ د تغزل غواړم غزل لیکم، پوهې نه الفاظ د تغزل غواړم غزل لیکم، جوړ په تخیل مې لا خزان نه دی جانانه، او تا ته در بخلې مې د ځان زه د مین یمه، تا ته در بخلې مې د ځان زه د مین یمه، ستا عشق په خپلو کړو پښیمان نه دی جانانه، او پنچ په ترخص د عقل توږمه رڼا لزه، پنچ په ترخص د عقل توږمه رڼا لزه، فکر مې د پوزې اویزان نه جانانه، پنچ په ترخص د عقل توږمه رڼا لزه، فکر مې د پوزې اویزان نه دی جانانه، او پوهه شه چې پوهه دی آزاد دی هم خپلواکه دی، پوهه شه چې پوهه دی آزاد دی هم خپلواکه دی، تا باندې غمګین په چا تاوان نه دی جانانه، او زړه مې لا د بل چا بندیوان نه دی جانانه، تاله به یې درکړمه تاوان نه دی جانانه. ډیره مننه. ښاد او آباد اوسئ. د الله په امان.